السلام عليكم، زي سليمان امید لرم چې تاسو به هيا کیپ کټ ایڈیټنګ موږ نن نه ویډیو کې موږ سره کیپ کټ چې کیپ کټ باندې تاسو څنګه تصویر ایڈیټ کوي تاسو به ډاونلوډ کړئ کیپ کټ او د پلی سٹور نه تاسو سره ملاوي ګډر په اسانه کیپ کټ په تاسو کولاو کې چې کیپ کټ تاسو سره کولاو شي نت لګ سلو دی سلو نت وجه ده چې لګه سلو سلو کولاویږي تاسو برا شه دلته برا فوټو ایډیټر وو ہے فوټو ایډیټر باندې با کلک کړئ چې فوټو ایډیټر وو کلک کو تاسو برا شه تصویر ته تصویر بده ګیلر نه کلک کړئ ایډیټ پکې ایډیټ باندې با کلک کړئ چې ایډیټ باندې هو کلک کو تاسو سره برا شي تصویر ته تصویر اوس موږ څنګه ایډیټ کوو تاسو وو د له سیز برابر ولې شي ول دې کې سیز دی دا 1.1 سیز دی دا 2.3 سیز دی دا 3.2 سیز دی دا 3.4 سیز دی چې کوم سیز تاسو غواړئ چې کوم قسم سیز تاسو غواړئ هغه به تاسو سره دلته اویلیبل وي اوریجنل کې به یې موږ سلیکټ کړو دې نه بیک کیږي تاسو نه دي خوښ بیک موږ راشو اوریجنل ته موږ اوریجنل ته رالو ټیک مارک وو دې کې به موږ تاسو سره سلیکایي کوئ مثلا من دې حد کې لیکای کو مثلا ما زر خپل نوم لیکو دا نه دې دادي بیبي توي زه به لیکم اس یو ال آی ام اے ان سلیمان دا تاسو دې زنه کومول شي دلته لګول شي و شو کم قسم اردو لیکای او انګلیش لیکای هر قسم لیکای و تاسو سره کول شي دا و شو ټیک مارکو شو وس ایڈجسٹ شیپس مختلف قسم شکلونه دي دا وسرم تاسو لګولې شي سرکل لي غشي دي وغيرها وغيرها تیر نشان دي هر قسم شیپ دي تاسو وسره سټیکر لګولې شي کم سټیکر تاسو بکاري هغه مثلا سټیکر تصویر سره څوک نه لګي او مثلا تاسو ما وو چې لګا تاسو هر قسم سټیکر لګولې شي او اټ فوټو تاسو سره دویم تصویر هم لګولې شي لګا تاسو سره دویم تصویر لګوي کم نه بل تصویر هم راوالو ڈبل نہ ماں ایڈ کو نہ دل تصویر ٹرا گئے نہیں تو بس سائز منگ کام کو نہ منگ سر دال ٹرا گئے تاکہ وہ شو اس دیکھے منگ سر پاتے شو فوٹو ایڈیٹنگ لے کا فوٹو بتا سن سن کو لے کا ایڈجسٹ ابرا شے برائٹنس مانے بک لے کے لیک برائٹنس پاور لوار کے جیسے 25-26 برائٹنس پاور کے کنٹراسٹ ہے کنٹراسٹ مانے بک لے کے 20 تاسو کومولم شه زیاتولم شه تاسو تصویر مناسب خپل کنټرز زیاتول شه سچوریشن دی سچوریشن چې د سروالې کې لکه سیوا کوي تاسو د څه وو کومولم شه زیاتولم شه مناسب خپل تصویر مناسب زیاتول کومول شه اوس دغه مختلف سیزونه دي دا که تاسو خپل تصویر باندې اپلای کول شه د زر تصویر خپل کېږي چې کم قسم تصویر تاسو ایډیټ کوئ پیڈ دی گرین دی ٹھینے دی لگ لگ پین تاسو لگ لگ ہر یون لگ لگ سیوا کولی کمولی شدی سر تاسو تصویر بنورم کولی کی گئی داو شو ٹک مار پانے بکلک کے تصویر شو اب دوارا ایڈیٹ شو نوم و سر شو دا شو تاسو کو سیوا کولی نکم زنے بے سیوا کولی تاسو برا شا ایکسپورٹ تا ایکسپورٹنگ مو ہے دا بتا سر ڈاؤنلوڈ شو ڈن مانے بکلک کے نہ تاسو سره ډاونلوډ شي کېدلی تا ګیلری ته ډاونلوډ شو دا تاسو اوس لیدلی شئ دا ستاسو تصویر ګیلری ته راغی اوس ویډیو به څنګه ایډیټ کوو ویډیو طریقه ما بله ویډیو تاسو سره شیر کړل زما یوټیوب چینل سره سبسکرایب کړئ لینک مې سره شیر کړی دی کمنټس کې تاسو هغه ځای نه تللی شئ لینک باندې کلیک وکړئ تاسو لاړ شئ زما یوټیوب چینل ته کې مختلف قسم ویډیوګانې دي هره طریقه به تاسو ته انشاءالله ملاویږي